کو تاسو هغه زاړه راواله او د نن چې کوم جشن مردانو شو تاسو ته بالکل واضح پر پدې کې ښکار شي مونږ د خپل عوامو د انټرټینمنت لپاره تاسو په نالج کې دا چې په دې صوبه باندې ستیر شي وي مونږ وایو چې زمونږ د ما بار بار دا یو خاص کو چیرې راشي خپل ماشومان راولي چکر ولګوي مونږ ته سونه سټارز اویلیبل کړو ټول آل اوور د کنټری چې کوم دینو سونه دا ټول سټارز مونږ اویلیبل کړو ما خپل باندې مانیټرینګ کوم او دا زه بار بار وایم چې زه کرپټ نیم زمان لاندې سو کرپشن نشي کولی چې کله زه کرپټ شوم لاندې به اتوماتیک کرپشن کیږي چې کله زه غلط شوم لاندې به اتوماتیک ما سره غلطي کیږي او دا زه بار بار وایم چې د دې زه ریسپانسیبل یم کو په دې کې څه قسمه ما خپل باندې مانیټرینګ کړی څوک چې راغلي ما هغه ته خپل وزټینګ کارت ورکړي چې تاسو وګورئ کو تاسو ته څه مسله رااله څه تکلیف ورته تاسو سره څه کمټمنټ شو هغه کمټمنټ نه پوره کیږي زه چې کوم نه ذمہوار نو د دغه هدف پورې پسې زه تلم او ان شاء الله تعالی مخکې به چې کوم دینو څنګه چې دا وشو بلې پر کوشش کوو کو ژوند او خیر او زما د زړستیک دغه خبره زما اختیار نو ان شاء الله تعالی د دین او بهترین چې کوم دینو سیټینګ چې کوم دینو کوم د خیر هیڅ په والا باندې تاسو خبرو وکړه زمونږ د سکولونو ماشومانو ویل مونږ ته د خپل د نظر رینج پته نه لګي چې د یو صحتمند انسان د نظر رینج څومره دی یو 10-12 کاله مخکې د سکولونو باندې آی سپیشلیسټان ګرځېدلي سترګې نظرونه چې کړي ډاکټر ډېر ښه ریسپانس و آیا ډسټرکټ ګورنمنټ د دې په حواله باندې څه داسې غونډه پړ تاسو سره شته چې د ډسټرکټ کې څومره دغه دي چې تاسو آی سپیشلیسټان او ډاکټران دا دغه کوي دا ډېره یو بنیادي خبره ده دا واقعي بالکل دا ډېره زیاته بنیادي خبره ده د دې حوالې سره زه تاسو ته وایم چې په دې کې ما ډسټرکټ ګورنمنټ اوس پرون بل ورځ ما یو ایم او یو ساین کړی ده چې په هغې کې به د ډاکټرز ټیم راځي هغه به هر یو یونین کونسل ته ځي او د هغې سپیشلیټي څه ده سپیشلیټي دا ده چې هغه به تا ته ټسټونه کوي تا ته به وایي چې فرض کا یو کس دی د هغه شوګر نشته د هغه بلډ پریشر نشته د هغه آی سایډ ټیک دی د هغه ټول ارس ټیک ټاک دي خو کم از کم هغه کو تا ته په فیوچر کې سره راځي نو هغه تا ته پریډکټ کوي چې ته په دې شیزونو کې احتیاط وکړه کو د دې شیزونو کې ته احتیاط نه کوې نو په آینده 15 کاله کې یا 10 کاله کې تا ته شوګر لګي ستا بلډ پریشر چې کم دی نو دا خطر تا ته به هغه دغه درکوي مخکې نه انډیکیشنز درکوي نو هغوی سره زمونږ یو مویو ساین شوی ده هم قریب انشاءالله هغه به هر یو کونسل ته وزټ کړي په هغې کې به چې کوم دی نو ټسټونه به پکې شامل وي په هغې کې به میډیسن شامل وي چې کوم د هغې نو بالکل په هغې کې به انشاءالله دا هم پکې زه انکلوډ کړم چې یاره سپیشلي که داسې پاسبل وه کېدی شوه چې کوم کیمپینګ کېږي نو په هر یو کونسل کې به داسې نه چې یو ورځ نه کم از کم 2 یا 3 ورځې به تېرېږي نو که سټوډنټس پکې دغه شو انګیج شو نو هم ډېره بهتره خبرې انشاءالله دا به د پولیس دا وختن په وختن باندې بدلې کېږي دا کې تاسو سیاسي عمل دخل شته نه تاسو چې څنګه وایي د پولیس زمونږ دغه هم دا دی چې یاره ادارې خود مختاره کول سیاسي مداخلت نه ساتل په میرټ باندې کار کول لکه په پولیس کې زمونږ تاسو وینئ دا ایس ایچ اوز بدلیږي را بدلیږي نور د هغوی هغه ډیوټیانې دغه یو قسمه کېږي خو په هغې کې زمونږ هېڅ قسمه څه دخل مداخلت نشته د هغې خپل یو اتارټي ده هغه په خپله مرضۍ باندې سچوم لګي او په خپله مرضۍ باندې ګوري د هغې هغه حالاتو ته چې یاره کم کس مونږ ته پکار دی په کم ځای کې پکار دی نو هغوی په خپل دی کې زمونږ په هغې کې هېڅ قسمه څه نه زمونږ مداخلت شته او نه مونږ کوو په هغې دی کې ډسټرکټ ګورنمنټ داسې د ضرورت مطابق داسې غټ میګا پروجیکټ تاسو صوبایي ګورنمنټ ته لیږلي نو هغې کمې دي زه خو چونکې زما خو میاشو شوه چې زه راغلی یم او چې کوم میګا پروجیکټس دي لکه زه به ته دا ووایم چې یاره زمونږ سره کوم دغه زما ای ډي پي چې کومه وه نو زما ای ډي پي ما ته پروینشل ګورنمنټ اپروول راکړو دلته ډسټرکټ ناظم نو چې کله زما الیکشن وشو زه رالم نو هغه هلته کیبینټ ته لیږلی شوي وه هغه کیبینټ ما ته اپروول راکړو اوس هغوی غوښتي دي زما نه چې یاره څه تاسو کول غواړئ هغه راکړئ مونږ ته چې یاره مونږ وکړو نو په هغې باندې میټینګز روان دي مختلف دغه حوالې سره نو انشاءالله هغې کې به هم هغه مونږ دغه ته ورکوو پروینشل ګورنمنټ ته ورکوو او زموږ سره ماشاءالله د پروینشل ګورنمنټ ښه پوره سپورټ دی د کلچر زموږ چې د کوم جشن مردانو په دې کې هم زه د پروینشل ګورنمنټ شکریه ادا کوم چې یاره هغوی زموږ سره سپورټ وکړو
خصوصي تور د خپل سینیر منسټر عاطف خان د هغه ډېره زیاته شکریا ادا کوم چې بلکې هغه موږ سره په دې کې ښه پوره کافي حده پورې مال ډاډګیرنه او سپورټ راکړو د هغې هم زه ډېر شکرګزار یم. عاطف خان نوم تاسو واخیسته هغوی د کلچر ډپارټمنټ مختلف دغه کوي د هغې په حواله باندې تاسو څه هغوی ته پروپوزل ورکړی دی دلته ښه کافي انویسټمنټ وکړو د څه ضرورت تاسو محسوس کوئ؟ ما خو تاسو څنګه وایي که نه چې په دغې حوالې سره میټینګز روان دي مونږ ګورو هغوی دلته ویزټس کړي دي دلته به تاسو وګورئ ستاسو دلته زموږ د تخبې کنډرات دا یو ډېر قیمتي اثاثه ده زموږ سره نو په هغې باندې هم کار روان دی هغې کې هم پروپوزلز تیارېږي چې یاره دلته څه کول پکار دي دا زموږ خو جمال ګړی ده هغه تاسو وګورئ په هغې حوالې سره روان دي داسې نور ځایونو باندې چې کوم دی د هغې سره پکې مطلب دا دی روډس په هغې کې شته په هغې کې بیوټیفیکیشن شته نو دې حوالې سره خبرې روانې دي انشاءالله تعالی ډېر ژر به فاینل شي د خیره سره. عالم صاحب تاسو تعلق چونکې یو پسمانده یونین کونسل سره دی هاتي یونین کونسل سره دی د مردان څو یونین کونسلې چې د دې د ډیولپمنټ په حواله سره یا نور داسې مسایل چې هغه د ضلعي حکومت په دغه کې راځي د هغې په متعلق چې کوم دی تاسو د صوبایي حکومت نه او د وفاقي حکومت چې تاسو خپل حکومت دی هغې نه څه غوښتنه هسې کوئ چې هغې کې تاسو ګامونه والئ؟ دلته چونکې زموږ دا علاقه خو ډېره زیاته پسمانده پاتې شوې ده مسایل پکې ډېر زیات دي د هغې حوالې سره موږ ټایم په ټایم باندې په دې باندې زه یو ځل بیا د خپل سینیر منسټر عاطف خان شکریا ادا کوم چې کله د دې نه مخکې ګورنمنټ کې چې کوم دی نو هغه یو پیره 3 کروڑ روپۍ راکړې چې یاره په دې خپله حلقه کې چې کوم دی زموږ چې کوم انجینیر صاحب د کوم کینډیډیټ و پي کې پشون په دې کې چې کوم دی هغه ولګېدې زموږ انجینیر صاحب و زموږ خپل ټیم و د هغې په دغه باندې بیا چې کوم دی نو په مختلف مدونو کې راته پیسې راکړې وي اوس انشاءالله بیا عنقریب چې کوم دی نو زر تر زره به چې کوم دی نو هغوی ویلي دي نورې پیسې به هم راته راکړي نو موږ خپل حلقې د خپلې چې زموږ څونه مسایل دي نو دا موږ یا د زموږ د تحصیلي تخبې څونه مسایل دي دا موږ وختن په وختن هغوی ته مخې ته کېښودي دي او هغوی را سره چې څونه د هغونه کېدی شو نو په هغې کې زموږ سره کوآپریشن کړی دی انشاءالله مزید به هم کوي کو هغه د روډز په مد کې کو هغه د سینیټیشن په دی کې کو هغه د بجلی حوالې سره کو هیلث حوالې سره ایجوکیشن حوالې سره نو ان شاء الله تعالی نور هم سره د خیر سره خپل کوی پاکي حکومت ته زموږ صوبایي حکومت ته ان شاء الله وکړي.